سلامونه نیکی هیلې احترامات اختر د ټولو مبارک شه او په دې هیله چې ټول به روغ جوړ خوشحاله او سوکاله او خوشحاله اختر به مو پیل کړی وي بس موږ یاران دوستان روان یو په خیر بند امیر اراده م کړې ده او بند امیر ته په خیر روان یو الله تعالی دې وکړي چې داسې خیر او خیرات په خوشحالۍ سره لاړ شو په خوشحالۍ سره بېرته لاړ شو اوس ووتو کلي نه روان یو بس بازار خواته او بازار نه انشاءالله ډایرکټ سیده په سیده د خیره بند امیر ته روان یو د پاور بانک د 2 خانې چارج موټر کې چارج اوس ښار ته راورسېدو ښار کاته نو ساحه ورته وایي نو تقریبا ګڼ شمېر خلک روان دي چکرونو ته روان دي څوک بند امیر ته ځي څوک بامیانو ته څوک اریوب ځي د مختلف خلک دي چکر د اختر ورځې دي خلک اخوا دي خوا دي څوک اختر مبارکیان دي نو د بغلونو کې چې کوم ځایونه وران شوي دي دا مارکیټونه دي او دا د سړک لپاره یې چې دي دا جیان وران کړي دي نو کاتنو ساحه کې روان یو ماشاءالله ډېره په زړه پورې ساحه ده آباده ساحه ده دا زموږ ساحه دلته موږ زیاتر وخت ځو راځو مکتبونه وایو کورسونه دلته وایو او دا مربوط زموږ ساحه یعنې موږ دلته ډېر زیات بلد یو او بل دا چې کوم ساحه کې اوس یو موږ دا د سرکنو ساحه ده او سرکنو ساحه کې معمولا ډېر زیات کورونه دي په غرونو باندې کورونه دي یعنې ښکلاګانې ډېرې زیاتې لري نو موږ له خیره دې ځای نه به ځو انشاءالله شور بازار کې به مثلا موږ د غوښې ته یخ اخلو او اوس موږ راورسېدو شور بازار کې یو او شور بازار کې زموږ ملګري چې کوم دي هغه یخ اخلي د غوښې لپاره چون په غوښې کې واچوو او غوښه تر بند امیره پورې خرابه شي چون هوا ډېره زیاته ګرمه ده هوا ګرمه هم ده او غوښه خرابېږي نو دې لپاره موږ یخ اخلو تر څو غوښه پکې محفوظ واوسي روانې بس یخ د اچول کېږي ملګري مرغلي دي شاید اچولی هم وي دا شور بازار سره تاسو ګورئ چې خالي ده یعنې د اختر ورځې دې څوک خاص نشته ده او موټر پر سمسور ولاړ دي او که پرېږه به خپل موټر تبادله کوو هم چې موږ ته 2 موټرې دي او نور انشاءالله تعالی دغه ده راورسېدو ملګري لګیا دي یخ په واوره هغه کې اچوي دا یې موږ ورو چې دا یخ راغلي په غوښه کې اچوي غوښه محفوظه او یخه پاتې شي او خراب کمپنۍ ته راورسېدو کمپنۍ نه په خیر روان یو نور او سفر هم په خیر روان ده بس بامیان ته روان یو بس مخکې مې انډیوالان دوی مالې بامیان ته روان یو او اوس بند امیر ته په خیر او دا د موږ یو انډیوال چې دا ظهور خان بل باسط خان ټول سره روان سره یو شی تعلیم او بل څه جوړیم کاټن یو روان د مور وطن ته وایي کاټن جامیم کړي پاکستانیانو ډېر خیر کړي موږ پنجاب او د ملتان په دغه کړي روان بامیان ته پته به ملته لګي بس روان یو السلام علیکم دوستانو بس روان یو پوه شوې باندې امیر ته روان یو مخکې موږ بس اوس خبره چې دا د هلکان راغلي دي پوه شوې خبره د پیسو ده ګوره پیسې بس اچول کېږي بس ټولو انډیوالان د مې د 2000 روپۍ به واچوي ټول او بس اول به پیسې زه ورکړم پوه شوې 2000 روپۍ جیب نه راایستلي دا هم بس د الله په نامه ورکړي دي او غوښه او شیان هم کور نه راخیستي بس دا بس تیلو باندې خرچه کوو او بس واخله کپتان صاحب دا زما پیسې دي ورکړه ته مو الله دې ته اجر درکړي بس دا مو دا بس دا 2000 روپۍ ده ډرایور صاحب بس دا وشماره ته وشماره دغه مې پرې او بس دغه ته پیسې وشماره 100 روپۍ شوې دا دغه روپۍ شوې 8000 روپۍ شوې څلور کسان 10000 روپۍ شوې 15 کسان او دا زموږ د پارټۍ دغه هلکانو ډېر ښه کار دی ځکه ټولو خلکو ته زموږ دغه پیشنهاد دی وړاندیز دی چې چکر ته ځئ ټول پیسې ماتوئ په یو ملګري باندې بوج مه راولئ که 1000 لګي 1500 لګي 200 لګي پیسې راټولوئ او موږ هم دغه ګوره راټولېږي دا اوس ما سره دي دا خرچ کوو دا به بخیر ورسېږي بېرته به م راولئ انشاءالله غوښې هر څه خپل دي را سره او بس دا صرف انرژۍ مې او خرچې مرچې دي بس خرچې کوئ طبعي مو وکړه طبعي ده طبعي نه ده زه بس الله دې موږ مل شي نو بس چې کومه ساحه کې موږ روان یو دا د کابل ارغندې ولسوالي ده ارغندې ولسوالي هغه ولسوالي ده چې کله کابل له موټرې ځي بارډر کراس کوي نو دا دې ځای نه نوځي دا د کابل اخري سرحدي میدان وردګو څخه کومه نښتې ولسوالي ده د کابل او د میدان وردګو دا د ارغندې ولسوالي ده
نو دې ځای کې موږ روان یو نو میدان وردګو ته او میدان وردګو ته به انشاءالله روان شو موږ بامیان ته بامیان نه ډایرکټ بندې امیر ته دلته موږ ټولو ملګرو ودرېدو موټر یې موږ راونې راکښته شو بسونه مو کړل لمونځونه مو کړل 2 رکعات مسافر نفل لمونځ مو کړل او ټول ته ولاړ دي او ټول سره چې راټول شي انشاءالله موټرونو کې بېرته کېنو هله حرکت کوو میدان وردګو ولایت ته ځو انشاءالله میدان وردګو نه به بامیان او بامیان نه به انشاءالله بند امیر ته رسېږو سلامونه دوستانو دا موږ نن په ټول پلازا کې پارچه وایي د کابل داګ ده که نه کوی میدان وردګ نو تقریبا پرچه کې چې دي د موږ پرچې نمبر چې د 10,20,403 چې دي نو دا تقریبا د ټول پلازا جوړ شوي تقریبا 10,20,403 موټرې تېرې شوي واړه موټر نو دا صرف په اتیاو کې ضرب کړي چې تقریبا 100 روپۍ جوړېږي ماشاءالله غټې پیسې جوړېږي غټ عایدات دي نو غټې پیسې جوړېږي او انشاءالله دا پیسې نه دي دا دې باندې انشاءالله سړکونه دي هوایي پلونه دي او د خیره د افغانستان د آبادۍ لپاره مصرفېږي انشاءالله 1 روپۍ هم بیجانې نو دا 10 روپۍ زموږ لپاره نه یو موټر لپاره دومره خاص شی نه دي خو د افغانستان د آبادۍ لپاره هر ورځ چې دا دومره موټرې جوړېږي که نه دا ډېر یو غټ عاید لاسته راځي او په دې باندې ډېر غټ کارونه کېږي د افغانستان لپاره د افغانستان د خلکو لپاره بس نو دغه شی کوشش کوو چې شی تېر نه شي اول خو تېرېدی نه شي خو بیا هم تېر شي ښه نه کوو نو موږ لمونځونه ټول وکړل لمونځونه په خیر وشو اوس موږ د ارغندې ولسوالۍ کې خلاص شو اوس موږ میدان وردګو ته داخل شوي یو د دې دولت دغه کار دی چې کوم ولسوالۍ کې کوم ولایت کې کوم شی ډېر زیات کېږي د هغې شي کرنه له ډېره وي نو هلته بیا یو هماغه شکل چوک جوړوي دلته کوم چوک تاسو د مړۍ چوک ګورئ دې ولایت کې میدان وردګو کې مړۍ ډېرې زیاتې دي یعنې باغونه د مړو یعنې کرنه د مړو ډېره زیاته ده ځکه یې د مړۍ چوک جوړ کړی دی دا د دوی یو سیستم دی یو سیستم یې روان کړی دی چې جلال آباد کې مثلا جوړ کړی دی مالټې چوک جوړ کړی دی د مړۍ چوک دا بیا چې دا میدان وردګو چې کوم بازار دی دغه بازار کې موږ داخل شوي یو او نور داخل موږ روان یو میدان وردګو کې دا د میدان وردګو بازار دی ګڼه ګوڼه نه خاص نه لګي چون اختر هم ده که اختر هم نه بازار ډېر یو محدود بازار دی ډېر یو وړوکی بازار ده غټ بازار ده چې موږ ووایو که نه چې دا ډېر غټ بازار دی یا د جلال آباد یا د لغمان یا د کابل سره خو نشو مقایسه کولی خو دا جلال آباد لغمان بازارونه هم نه دی ډېر وړوکی محدود بازار ده موږ د بازار کې روان یو په خیر داخل وردګو کې انشاءالله را مخکې کوم سفر چې راغلی په خیر اوبه هم راغلی خرچې دي خرچې کپټن درته بوتل هم راواغستې یاره زنده‌باد یاره زنده‌باد نیکه زنده‌باد یخې دي چې مقصد یخې دغه منسټر دا نه دی دا وګوره منسټر نه دی دا انډیوال چې زموږ د خرچو هغه د مشهور منسټر راخیسته هپي نه جایو ما نریزه ده دا اوس میدان وردګو بازار نه موږ راوتلي یو هلته موږ مرجانې واخیستې مرجانې سکول لګیا یو یخې مرجانې مزیدارې دا اوس د میدان وردګو باغونه شروع دي د مڼو باغونه دي دا اخوا دې خوا ښایسته ښکلي غرونه دي مخامخ چې کوم شینوالی تاسو ته ښکاري دا ټول مڼې دي یعنې میدان وردګو مڼې په افغانستان کې مشهورترینه مڼې دي او قیمتترینه مڼې دي دا کوم شنه باغونه چې دي دا څومره ډېرې ونې چې دي بیا غرونه دي د غرونو په لمنې کې دي باغونه دي دا ټولې زیاتې نه دی میدان وردګو ته ځانګړې ښکلا ورکړې ده ډېر زړه راښکونکي منظرې لري او ډېر زړه راښکونکي خرې هم دي د میدان وردګو یو یادونه وکړم چې میدان وردګو خلک ماشاءالله ډېر زیات مفته دي هوښیار دي او تعلیم کې ډېر مخکې دي اوس موږ روان یو د بامیانو ته داخل شوي یو ماشاءالله په شینوالي کې هیڅ یو کسر یې نه ده پرېښی مانه شینوالی وګورې اوبه پرېمانه لري باغونه پرېمانه لري
نه بوټي خو ماشاءالله درې دي او غرونه دي. نو تاسو کتلی شئ د بامیان ولایت چې ده او موږ اوس فلحال روان یو بند امیر ته. نو اوس فلحال بامیان دي ماشاءالله شینوالی خو یو ناشنا شینوالی لري. بیا دا چې دي دا د مڼو باغونه دي، مڼې دي او ماشاءالله داسې ډکې دي چې سم مزېدارې دي، پخې نه دي او پخې ډکې دي ماشاءالله. مخکې ویل چې بامیان دا هلته څه خبره شوم بامیان نه دي، دا چې دي میدان وردګ دي. میدان وردګ د غره لمن دي او دا د مڼې دي. نو کافي د میدان وردګ چې کوم سړک ده دا لږ کوي پخواني جمهوریت وخت کې جنګونو لږ ځپلی ده، لږ کمزوری ده، کپره کې ډېرې لري، لږ خامه ډېره لري. نو په هر اصطلاح بیا هم ډېر ښه ده، یعنې دومره انقلاب کې دومره هغې کې بیا هم ډېر ښه پاتې شوی دی. نو تاسو خپله تاسو ته ښکاري چې باغونه ډېر زیات دي. دا ونې چې دي عادي ونې نه دي چې مثلا بیا چنار یا بل شی دي. نو دا ټول چې دي دا